د اوریدونو نړیوال جام فاینل د انګلند او د پاکستان ترمنځ د مقابله د سبا نه بر سبا نه لسم نومبر 2022 کال په استرالیا کې آیا موږ افغانان ته دا پکار دي چې انګلند سپورټ کو که پاکستان دا ورلد کپ وګټي هغه ته مبارکي ورکو که پاکستان دا ورلد کپ وګټي موږ ته پښتنو ته مبارکي ورکو په دې درې ورځو ما خبرې دا نه پرتون ویډیو نه ده حقیقتونه ویډیو ده خلک وایي باید خلک وایي چې سیاست او کرکټ سره مو یو ځای کوه نو انډیا وګوره د پاکستان سره یو سیریز نه کوي نه پاکستان ته راځي او نه پاکستان پرېږدي چې انډیا ته راشي او سره سیریز وکړي په آی پی ایل کې د پاکستان یو لوبغاړی نه لري ځکه چې هغې په خپل ولس باندې په خپل خویندو په خپل وطن باندې غیرت کوي نو دا سره مې کړي دي هېڅکله دا کار نه کوي انډیا والا زه افغانانو دا زه خپله ما پاکستان ته چې دغه تېر شوی نړیوال جام چې و هم ما پاکستان په میچ ګټلو باندې پاکستان ته مبارکي ورکړې چې کله زموږ د افغانستان نه میچ وګټلو خو ډېر زیاتی زموږ خویندو میندو سره زموږ خلکو سره په سپین بولدک نواله سین کراچۍ کې او همداسې په تورخم کې زموږ خویندې میندې بې عزته کوي دا به کوم بې غیرته افغان وي چې هغه پاکستان باندې خوشحالېږي او د پاکستان ته مبارکي ورکوي زه دا نه وایم پایچ موږ تاسې کو که نړیوال جام چېرته پاکستان وګټلو نو موږ باید د خپلو ښکته پښتنو ته مبارکي ورکړو ځکه د آمو تر اباسینه یوه خاوره دا ټکه پورې دعوه کوو دا موږ تسلیم کړې نه ده چې دا د پاکستان خاوره ده خو پاکستان ته مبارکي ورکول یا د پاکستان سپورټ کول چې دي هغه به د بې غیرته افغان کار وي دغه خویندې میندې مو ګورئ نن ورسره څه کوي پاکستان په دغه باندې غیرت وکړي نو دینه خو بیا دا خلک چې په افغانستان کې امریکایانو او امریکا د فوټبال میچ ګټلو کې انګلینډ د کرکټ میچ ګټلو باید موږ مبارکي ولا ورکړې وي خو افغانان ورونو لږ ځان کې غیرت پیدا کړي احتجاجاً موږ ټول افغانانو باندې دغه کوو چې د پاکستان په باره کې باندې پوسټونه کوي نه به د پاکستان سپورټ کوي ځکه پاکستان ښکاره موږ سره دښمني کوي دومره ظلم والله کې اسرائیل د مسلمانانو سره کوي کوم ظلمونه چې موږ سره دغه پاکستان دغه پنجابي ریاست کوي زه راشد خان ته میم نورو لوبغاړو ته میم نورو افغانانو ته میم چې نه به ټویټ کوي د پاکستان په باره کې احتجاجاً نه به د پاکستان لپاره پوسټ کوي نه به پاکستان سپورټ کوي زموږ ښکاره پښتانه دي زموږ وینه ده زموږ قوم دی زموږ د وجود څه ده هغه د هغې په هره خوشحالۍ باندې موږ خوشحالېږو خو موږ به هېڅکله پاکستان ته د پاکستان په ګټه باندې د پاکستان په پیدا باندې موږ خوشاله نشو ځکه موږ ته نقصان را رسي افغانان ورونو او زه یو خبره کوم چې د ټورنمنت شروع شو د ورلد کپ د شلو ورځو ما اول نه دا ویل افغانستان می سپورټ کړی دی بل یو ټیم می نه دی سپورټ کړی خو دا می ویل دي چې انګلند به دا ټورنمنت ګټي دا کپ به انګلند ګټي دا انګلند ټیم ډیر مضبوط ټیم دی په دونه وی کې هم دا حالت وو د پاکستان او د انګلند ترمنځ دا فاینل شو فاینل چې هغه د 50 ورونو هغه پاکستان وګټلو مګر په هغه وخت کې پاکستان سره عمران خان وو په هغه وخت کې پاکستان سره وسیم اکرم وو نه سره وسیم اکرم شته نه سره عمران خان شته دی انګلند ډیر امکانات دي چې انګلند وګټي خو زه یو خبره کوم خبر کوم افغانان ورنو چې زه یو خبر کوم چې پاکستان په کې مسلمانان وسیږي او کافر په کې باید شته دغه شان په لندن چې دم دا د کافر وطن د کافر په کې وسیږي یو نیم ملیون په کې پاکستانیان چې دا ماجر دي دلته په شپې ته ملکونو خلک نور مسلمانان په کې د خارې د پاکستان نوم یې د واغستو خو د پاکستان او د انګلند قانون یو دی د پاکستان قانون چې دی او کوپری قانون دی یعنی پاکستان د برتانیا زوی دی دا د دې کې کم شک نشته لري د ځان لپاره جوړ کړی دی او دا پلار دی نو موږ د پلار سپورټ یو کو کته د زوی سپورټ یو کو بل دا دا چې انګلند دلته په لکا او افغانانو ته پاسپورټونه ورکړي سہولتونه ورکړي همدې د خلکو پښتونخوا والا په افغاني کیسونو راغلي دلته د برتانیا پاسپورټونه غسي دلته هم جمعهتونه مدرسې شته په پاکستان کې هم جمعهتونه مدرسې شته خو دلته چې کوم سہولت مسلمانانو ته دلته کوم سہولت چې افغانانو ته هغه په پاکستان کې نشته په پاکستان کې خو زموږ خویندو میندو سره دوه شان دي کارونه کوي دغه شان دې غیرتۍ کارونه کوي په پرو راته ځوانان تړي زنانا لا ته بيزه کوي نو دا به کم یو افغان وي چې هغه د پاکستان سپورټ کوي خپل عمران خان وي چې پاکستان د برتانیا د امریکای یو غلام هوا دی نو زه ولې د غلام هوا سپورټ کوم د دې باداري ولې نکوم مستقیم باید موږ د بادار سپورټ کو نه نه د پاکستان د پنجابي ریاست کله پښتنو نه زمنګ بیم ورنه دي او که څوک د پاکستان په سر باندې موږ سره دښمنی کوي لاس اخلاص اغم زمنګ دښمن دي چې کوم د پنجابي باجوا او شابر شبي او رائل شریف او دغه ټول دي ام دغه شان دي زمنګ دښمنان دي څنګه چې امریکا څنګه چې روس دښمن دي که څوک د پاکستان په دغه باندې موږ سره مقابله کوي لاس اخلاص او آزاد دا ورلد کپ انګلند ګټي موږ به هیڅ کله پاکستان سپورټ نکو د پاکستان نوم نه لو افغانان ورنو د کله پښتنو امو تر باسي نه دا یو خاور ده دغه په خوشاله مو خوشاله او په غم باندې خپګیګو لره بار یو افغان انګلند